بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو درنو خوږو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه جابر شاه ستاسو په درانه خدمت کې خپلې خپرونې خیر خبر د بلوچستان سره حاضر یم. قدرمنو یقینا تاسو دا معلومه ده چې نننۍ خپرونه کې موږ هغه شیان وړاندې کوو چې کوم لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې تېرو ورځو د ډاکټرانو چې کوم کیسې ولې په هغه باندې خو هم زموږ خپرونې سوي دي. ډاکټرانو چې کوم هړتالونه کړي دي بېلابېل هسپتالونو کې هړتال ولو او دې سره سره چې ډاکټران یې نیولي وو هغه باندې فرد جرم هم چې وو هغه عاید سوی او بلې خواته چې دوی د امن امان په حواله باندې که موږ وګورو تېر ورځ موږ په خپل سکرین باندې دا خبره واضح کړله چې دې وکې د کوټ ښار په شمول د بلوچستان په اکثره علاقو کې یو خواته چې دوی د بمي چاودنې کېږي روانې دي او بلې خواته چې دوی د ګیس بمي چاودنې هم روانې دي په کورو کې ولې چې دې وکې ډېر سخت ساړه دی او د سخت ساړه له امله چې دوی خلک په کورو کې د ګیس چې کوم هیټر ولګي هغه ګیس چې دی په موقع باندې منقطع سي او لوډ شیډینګ وسي بیا چې دی هغه ګیس راسي نو هغه ګیس کور کې جمع سوی وي نو د کور چې کوم هر یو غړی دی هغه که د بجلي بټن ووهي هم نو یوه زورداره دماکه وسي چې تر دې دمه پورې ګڼ شمېر کسان پکې زوبل دي. نو قدرمنو نننۍ خپرونه کې موږ د کیل په حواله باندې هم خبرې اترې کوو. کیل دغه دی چې د بلوچستان که موږ وګورو د کوټ ښار په شمول د تروړ بلوچستان حکومت دعوې وعدې پر خپل ځای دي خو زه به دغه درته وایم چې د کچیرې موږ د تعلیمي میدان پسماندګي لرو نو بلې خواته د کیل کود لپاره یعنې د بازۍ لپاره میدانونه هم نه لرو چې د کوم له امله زموږ ځوانان چې دي هغه د بېراهروي شکار کیږي. هغه اکثر ځوانان چې د هیروین او چرسو خواته لاړ سي ولې زموږ دغه صوبه چې ده دغه ډېره سنسیټیو ده او ډېر دلته چې دي لکه موږ د ګوادر خبرو کوو سی پیک په حواله باندې نو دلته د ترهګرۍ بریدو سره سم دغه هم یوه ترهګري ده چې زموږ ځوانان چې دي د هیروینیان کیږي او چرسیان کوي پوډریان کوي او نالیانې چې دي ځینې ډکې دي او زه به دغه درته وایم چې تېرو ورځو لکه د ویډیو چې کوم سکینډل و هغه هم لویه دروبه وه په بل کوټه باندې خصوصا نو هغه چې کوم دوه کسان یې ولولو هدایت الله خلجي او دغه ورور بلال خلجي دغه څخه هغه فایرونه د ویډیو سکینډل یعنی قابل اعتراض ویډیوز علاوه دغه کور څخه یو نور د دوی په نشاندهي باندې د آیس هیروین چرس دغه شیان چې دي دا هم برآمد شوي دي بل اف آی آر هم چې دي ورباندې کاټ سوی دی. نو یقینا دې وخت کې که موږ وګورو د بمي چاودنو نه زیاته بم چې دي هغه دغه نشهیي توکي دي چې زموږ ځوانان چې دي هغه د خرابۍ خواته وړي او د دې روکتام چې دي د دې مخنیوی تر دې دمه پورې نه کېږي. نو بلې خواته د کیل کود لپاره د بازۍ لپاره هم داسې څه خلاص میدانونه نسته چې زموږ ځوانانو هغه چې کوم سوچ فکر دی هغه بازۍ خواته سي. نننۍ په دې خپرونه کې موږ صرف او صرف چې دی د کیل په حواله باندې یعنې د بازۍ په حواله باندې به خبرې اترې کوو. نو ما سره دوه ځوانان هم نازي چې په کوم کې عبده بتول صاحبه ده کومه چې نیشنل فینسر ده او ورسره انټرنیشنل وومن فلیګ فوټبال پلیر ده یعنې لوبغاړې ده او ورسره چې دی محمود شریف صاحب موږ سره نازي انټرنیشنل فینسینګ پلیر دی لوبغاړی دی موږ په پښتو کې شمشیر زنی ورته وایو. تاسو دواړو ته خپلې خپرونې کې هر کله آپ دونوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے پروگرام. نو قدرمنو مس عبده بتول چې دی هغه په اردو کې ولې چې د فارسي ژبه ده د دې او محمود شریف صاحب چې دی هغه پښتون دی پښتو کې به خبرې ورسره کوو او تاسو هم د ټلیفون په لیکه باندې موږ سره تماس نیول چې ټلیفون نمبر دی 081284008 نیسي فراتو یو دوه اته څلور صفر صفر اته څلور باندې تاسو موږ سره تماس نیولی شئ. نو راځم مس عبده بتول صاحبه خواته. مس عبده بتول صاحبه پہلے یہ مجھے بتائیے فینسر ہمارے ناظرین کو ذرا بتا دی فینسر کیا ہے؟ السلام علیکم. فینسر شمشیر زنی جیسے ہم لوگ اچھا شمشیر زنی ٹھیک. تو یہ تو ایک پرانا کھیل ہے ٹھیک ہے پرانا کھیل ہے یہ اور میں نے سنا تھا یہ بادشاہوں کا کھیل تھا. جی یہ بادشاہوں کا کھیل ہے اسے پرنس اور پرنسیسز کھیلتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ آپ جو وہ ہے انٹرنیشنل وومن فلیگ فٹ بال پلیئر یعنی یہ فلیگ بھی ہمارے ناظرین کو سمجھائیں یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ایک انٹرنیشنل گیم ہے جو کہ رگبی کی طرح ہے. اچھا جیسے وہاں پہ فٹ بال ہوتا ہے نا فٹ بال رگبی تو یہ رگبی کی طرح ہے لیکن یہ اس سے زیادہ سیف گیم ہے کیونکہ اس میں ہمارے جو کمر پہ ہیں وہ فلیگز لگے ہوتے ہیں. اچھا اگر ہم لوگوں نے فلیگ کھینچ لیا تو پھر بال وہیں پہ رک جاتا ہے. اچھا نہیں یہ پاؤں کے ساتھ کھیلا جاتا ہے یہ فٹ بال کی طرح کھیلا جاتا ہے یا تو ایک اور بھی ہے وہ جو ہاتھ میں ایسے خربوزے نما جو ہوتا ہے
وہ بگا بگا کے اس کو لے جاتے, پھر اس میں بڑے دکے شکے ہوتے ہیں. جی جی, وہ اس کو رگبی بولتے ہیں نا. اچھا, تو وہ یہ اسی کی رگبی کی طرح ہی ہے. اچھا, یہ اس کا بھائی ہے. جی, یہ اس کی بہن ہے. جی, اسے صرف وومنس کھیلتی ہے. اچھا, صرف وومنس کھیلتی ہے, مرد نہیں کھیلتے ہیں. نہیں, یہ جو فلیگ فٹ بال ہے یہ خاص طور پہ وومن کے لیے ہی بنایا گیا ہے. اچھا, تو ماشاء اللہ آپ انٹرنیشنل کون کون سے علاقوں میں اپنی گیم؟ جی, میں یہ ابھی ریپرزینٹ کروں گی پاکستان کو امریکہ میں. اچھا, جنوری میں. صحیح. جی, امریکہ میں. اور اس سے پہلے میں نے آن لائن کلاسز لی ہے اس کی. اچھا, اور کوچنگ کلاسز بھی لی ہے اس کی آن لائن سارے. زبردست. اور یہ نیشنل فینسر یہ ہمارے پاکستان کی کون کون سے علاقوں میں یا کن کن علاقوں سے آئے ہوئے لوگوں کے ساتھ آپ نے میچ کیے؟ میں نے پنجاب کے ساتھ بھی کیا مقابلے ہے. جی, اور ابھی انشاءاللہ ہمارے 4th نیشنل ہونے والے, تو وہ پورے پاکستان کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے, مزید آپ کے ساتھ گپ شپ کریں کہ محمود شریف صاحب میری طرف غور سے دیکھ رہے ہیں, اور ماشاءاللہ وہ مجھے بھی وہ جوانوں والے ہیں. محمود صاحب, کیا سمجھتے ہیں, آپ نے بھی یہ انٹرنیشنل فینسر کون کون سے علاقوں میں آپ کھیل چکے؟ پشتو کی چرت ہوا ہے نشو پہ پشتون سرائے یہ پورا پاکستان کی میں ددیلا بکڑے دا اگر دے سر نہ خلاصی جمج اگر دے تلوار بازی دی واقعا تلوار بازی گیم دی, لیکن سیف دی ولی گرد پا الیکٹرک سسٹم بنتی کی جو وائرز بنتی دی. ما دا اول فرسٹ ٹائم کو آل پاکستان کی ما دا گیم کر دی لاہور, کراچی اور گرد ٹیمونو سر از دے کے جنگے دلے. اور اگر علاوہ ایران کے فرسٹ ٹائم پاکستان کلر دے کے اخستی فینسنگ کے, اور فینسنگ کے زمان بیا مخصوص کیٹیگری رازی فوائل اگے کے مادہ اگے بعد بیا ساؤتھ ایشین گیمز 2019 کے چھے ریسنٹلی نیپال کسی ہوئے اگے کے بیا ما بنگلہ دیش, سری لنکا, انڈیا, بھوٹان, یعنی سمنچ وہ ممالک او اگے سر ما دالا بکھڑے فوائل کیٹیگری. بیسیکلی فینسنگ کے درے کیٹیگری رازی اے پے, سیبر, فوائل. اے پیچ دی اگر فل باڈی ٹچ کی کیجی اور اگر مختا ٹپ لگے دی, ٹپ بنتے دا بازی کیجی, ماسک ٹپ. اگر بعد بیا رازی سائبر کیٹیگری اگر لکار تغل سسٹم شان مجھ سائڈ ٹچوں والسوئی اگر کے اشا دلتا اس مجھ سونا ارتغلان لرو پدا دے کے ماشاءاللہ اس گرد پاکستان کی خود 200 پلیئرز بھئی کم کی 100 بلوچستان سر دی والچی بلوچستان کے گرد سر زیاد پرموٹ دی دا گے. اور مجھ دے کے دیر مخت دے زن مجھ دا کالجز اور سکول والولم دا اپورچنیٹی ورکڑے دا چی اغیر ڈسٹرکٹ لیول نا ڈائریکٹ نیشنل کی مجھ اغیر شوکی جی اور اغیر بعد باغی گور اچھ سکار کر دی. انشاءاللہ زمان زپور امید ہے چی اغیر با گولڈ ون کئی انشاءاللہ. اشا دا خو علتا تاسو ہیلمٹ نمائی و شای دی ماسک ماسک ورته وای آغا اچھا وای نو ستا برتونه خو پکې نه معلومي چې تعالی ته هغه خپل دغه ښکاره کینه وای هغه فیس دغه می کنه پوینټ واخم بیا ز ماسک لرکول سمغه بعد ز خپل سټایل ناغه ځای کې به دا سیاسي ورته کوي کنه یا دا خو دی وار ما غ ټیکټ دي چې دی وار به ورته خیم اول خو شاول بریک نه راتله شاول بریک نه ولو. بتول کیا سمجھتی ہیں کہ کیسے شوق ہوا اس فیلڈ میں آنے کا؟ پہلے تو میرے خود کے گھر والوں نے ہی شوق دلایا مجھے. پہلے سائیکلنگ میں تھی, پھر اس کے بعد والی بال, بیڈمنٹن, اس کے بعد میں آئی ہوں فینسنگ میں. تو مجھے ان گیموں سے زیادہ فینسنگ بہت اچھا لگا. فینسنگ بہت اچھا, اور اوپر سے وہ ارتغل والا ڈرامہ بھی نشر ہوا پاکستان. اس کے بعد ارتغل کی وجہ سے بھی حلیمہ سلطان نے وہ چوریاں چلائی تو ان کی وجہ سے بھی اب زیادہ ہی شوق ہوتا ہے. اچھا, تو مزید شوق بڑھ گیا. جی بہت. تو ساتھ ساتھ میں تعلیم کا کیا؟ میں یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہوں. اچھا, ابھی میں بی ایس کامرس میں بیچلرس کر رہی ہوں. اچھا اچھا, ماشاءاللہ. کون سی یونیورسٹی میں؟ ایس بی کے میں. اچھا, ایس بی کے میں. اس دن آپ لوگوں نے شیشے ویشے توڑے, وہ کہتے جی گیس نہیں آ رہا ہے, پانی نہیں آ رہا ہے, اور وہاں پہ احتجاج کیا تھا. جی, تو وہ احتجاج بھی بیچاروں کا بہت ہی صحیح تھا, صحیح معنوں میں تھا, کیونکہ وہاں پہ نہ گیس ہے, نہ پانی کی سہولت ہے, نہ فروٹس کی سہولت ہے, کچھ بھی نہیں ہے وہاں پہ ہاسٹلس میں. تو ان کا احتجاج جائز تھا, میرے خیال سے جائز تھا, بہت جائز تھا. اتنی سردی میں کوئی ٹھنڈے پانی جائز نہیں تو گورنر بلوچستان خود ہی نہیں پہنچتا ادھر وہ احتجاج ختم کرنے. ایک کال لیتے ہیں اس کے اوپر. جی السلام علیکم جی, سو خبر کی کم زینا
زه جبار خبرې کوم. تعالی والد خیریت په خیر. جبار صاحب څنګه خیریت؟ ما سره مس عابده بتول صاحبه ناسته ده، محمود شریف صاحب نازي، فینسینګ کلاډیان دي، لوبغاړي دي، او ورسره د خورکۍ چې ده دا خو فلیګ فوټبال پلیر هم ده، یعنی ډبل لګی ده. نو څه به ویل غواړې؟ وایي خو نو دا غواړم چې زموږ په بلوچستان کې خو واقعي د سپورټسمنانو کمی نشته، دلته خو د یو څه یو غټه هیرې شته. صحیح. مسله دا ده چې زموږ صوبایي حکومت تقریبا که وګورئ ته شروع روز اول څه چې دی دلته چې دی خاص توجه نه در کړ سپورټس ته. صحیح. کروڑا او اربا روپۍ فنډ راځي دا ګر ځای کېږي، حالانکې دلته زموږ په صوبې کې ډېر زیات ټایلنټ شته. خالد صوبې خالد ایو هلک وګوره وسیم چې کم باکسر دی، صحیح، هغه ته چې دی په بلوچستان کې سپیس نه شو ملا، هغه اخر چې د باندې لاړ د صوبې او د ملک نوم یې روشن کړي. صحیح. نو په دغه باندې چې دی ما ته سخت مایوس یم. خالد زه نه زما علاوه چې ما هر ځای کې چې سپورټس ته چې دوستان سره ملاویږم نو هر سړی د بلوچستان کې د سپورټس په حواله سخت مایوس دی. په پاکستان کې چې دی خاص توجه وکړي، پاکستان خو زموږ صوبه د ګردو شاته ده. اچھا دا راته ووایه چې دې وخت کې د زموږ نالیانې چې ډکې دي که نه، سیټي ناله ده او نورې نالیانې دي چې په هغه کې ځوانان ګورو چې هیروینز کوي، چرس کوي، د دې اصل ذمهواره څوک دي؟ نه د دې ذمہدار خو وخت حکومت دی، په دې باندې خو ستا په یاد خو هایکورټ هم اکشن اخیستی و. هغه سره د کنټرولمنټ بورډ سره بالکل ټچ دی، د هغې هم داسې خاص اکشن نشته. مسله دا ده چې دوی مریض سره چې دی دغه کې د مرض علاج نه کوي. اول خبره دا ده د دې دونه ادارې شته، دلته دونه دغه شته، خبره دا چې دا ډرګز راځي د کومې خواته. صحیح. اچھا دا راته ووایه چې اول خو چې دا ډرګز وکړو چې دا نالې ډکې د دیوالونه مات کړي، خو هغه ستا په مخ کې د میزان چوک ډک کړي، د نور علاقو کې د هیروین شفټ سولل ته نه خپل نشې وغیره کوي. علاج کو د دې غدا نه علاج کول راځي په د نشاد راځي د کومې خواته. صحیح. اچھا ځوانان تباہ کړل، کورونه تباہ کړل. خانجي دا راته ووایه که چیرې حکومت و دغو کلاړیانو ته یا دغو بازیو ته پاملرنه وکړي و ځوانان دې خواته راپام کړي، نو ته څه نظر لرې چې آیا روانو ورځو کې به دغه نشهیي توکي ختم نه شي؟ نه ډېر مشکل دا خو موږ لیدلی چې د وزیران چې یا منسټر چې یار یو چې راسي حالانکې دا سکیورټي فورسز والا هم په دې باندې ډېر پروګرامونه کړي، هغه خلک په سټیج تقریر وکړي، هغې بعد پس د دې دغه سیمینارونه هم شوي دي چې په دې باندې هر قسم ورکشاپ شوي دي، لیکن دا د خالي بس د ټاپک حد پورې دي، عملي جامه باندې په دې باندې شام کار نه دي کړي. نو مسله دا ده چې دی اصلي خبره دا ده چې ډیبیټس په ځای په دې باندې عملي کار وکړي. فنډ راځي ضایع کېږي، لیکن د هغه باوجود چې د نوجوان نسل دپاره چې نه داسې شانس ته نه دغه څه جام صاحب خو د اوله سړی چې یوسف فوټسال وغیره دا شیانو خو جوړ کړه، لیکن هغې باوجود چې وګورئ لیکن سپورټس دپاره چې دي داسې نه کوچنګ سیسټم شته نه دغه شته چې کلاړیان ته شم تربیت ورکړي، مخ ته واستوي، مخ ته چې دي د صوبې نوم روښانه کړي. ټیک شو جي، ډېره مننه کور دې ودان. محمود شریف صاحب ستاسو خواته دا ورور خبرې تاسو واورېدلې، زه ګوره دا نشهیي توکي چې بازار کې خرڅېږي ښه په کلیان باندې، نو که دارنګه حکومت چې دی د ماشومانو ځوانانو لپاره چې داسې د کیل دپاره د بازیو دپاره داسې میدانونه آباد کړي یا داسې فنکشنز ورته کښېږدي چې دا ځوانان را دې خواته کړي، نو ته څه نظر لرې چې آیا دا نشهیي توکي چې دي د نشهیي مواد دا د ښاره ورک نه سي؟ دا خو به د ښاره ورک سي، لیکن زه دا ویل غواړم اول والدین چې څه رقم چې دی دا کوچنیان سکول ته استي، مدرسې ته استي، دغه رقم د یو سپورټس اکټیویټي های هغه هر سپورټس دي، فوټبال، کراټې، کرکټ، فینسینګ، کوم یو چې دا خو موږ دلې بیا هم خوش نصیبه یو چې موږ ایوب سټیډیم لرو. دا اطراف کې خو د ایوب سټیډیم هم نسته، دا رقم هم یو ګراوند هم نسته. نو اگر حکومت دې باندې کار وکړي انشاءالله ټایم خو به هر شی ټایم اخلي، لیکن راتلونکي وخت کې به انشاءالله دا نشه ډېره کم سي. اور صرف دا سیټي ناله خو نه ده موږ سره، دغه رقم څو نالې به بلوچستان کې، څو نالې به پاکستان کې کوم چې به دا نشایانو سره ډک. اور زه یو ټایم خوشحاله اوسم چې دا سیټي نالې اطراف ته دیوارو لګې دي، لیکن هغه دیوار هغې کې هم هول وکړي، سټارټ کې یو څه سخت سي، اگر څوک یو پروګرام جوړ کړي یو څه ایکشن حکومت وخت سټارټ کې هغې باندې سختي، لیکن چې ټایم تیر سي هغه بیا هغه رقم سي، بیا هغې پکښې سورویانو کې هغه بیا روان، لیکن حکومت او د خرڅلاو والا نه نیول کېږي. ته څه نظر لرې په خپل ذهن کې؟ خرڅلاو والا خو به معلوم وي خرڅلاو څنګه.
هغې ونیوي هغې بعدي دا کمیږي اگر موږ خرڅلاو ونه نیسو هغې به سبا زما رقم نور ځوانان په دغه نالۍ کې دغه رقم روان صحیح اور سپورټس ته زه وایم زیات سر زیات دی راځي ولې انسان چې سپورټس ته راسي هغه بیا دنیا بل نظریې سره ګوري پوزیټیو مایند سره ګوري ولې هغې کې هوپ راسي هغې سره دا چې لوزینګ یعنی یو شي کې اراوس همت دا همت هغې ډېر حوصله راسي همت کې مثال هغې هر شي کې وایي اگر زه یو ځل راوسم بیا به راسم بیا راوسم بیا کوشش یو نه یو ټایم هغه ته هغه ګول میلاو سي په دې چې سپورٹس ډېر ښه دی معاشرے کې. مس عابدہ بتول صاحبہ کیا کہیں گی کہ جس طرح کے بھائی نے بھی کہا کہ ابھی جیسے کہ نشئی افراد جو ہے وہ نالے میں بیٹھ کے وہ نشے تو ہم نے سنا ہے اور کئی دفعہ رپورٹ بھی کی ہے کہ خواتین بھی اس میں انوالو ہے تو اس کی روک تھام کیسے ہو سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ میری نظر میں اس کی روک تھام تو حکومت ہی کر سکتی ہے اور خود پبلک بھی کر سکتی ہے. پبلک اگر خود ہی ان چیزوں کو روکنے کی کوشش کرے جیسے ابھی منشیات کھلے عام بک رہا ہے تو اس کی وجہ سے مطلب پبلک خود ہی اس کی روک تھام کرے تو حکومت کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی. پبلک ہماری خود ہی دیکھ رہی ہے کہ وہ حکومت پہ ڈال رہی ہے اور حکومت پبلک پہ ڈال رہی ہے کہ پبلک کرے گی اور پبلک کہہ رہی ہے کہ حکومت کر لے گی, ہمیں کیا کرنا ضرورت ہے. تو یہ ہے کہ پبلک کو خود بھی پہلے اویئرنیس ہونی چاہیے اس چیز کی کہ اگر آپ ایک چیز کو نیگیٹو دیکھ رہے ہیں تو اس کو خود پہلے روکیں نہ کہ اس کو حکومت پہ ڈالے کہ حکومت روکے گی. ٹھیک ہے تو ایک کال لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی سو خبر ہے کہ کم زینا. ہیلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی سوک جی کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ میں عامر امداد بھٹی بات کر رہا ہوں. عامر امداد صاحب میرے ساتھ مس عابدہ بتول صاحبہ بیٹھی ہوئی اور محمود شریف صاحب بیٹھے ہوئے. یہ دونوں کھلاڑی ہیں اور نوجوان نسل ہے. کیا سمجھتے ہیں بلوچستان کو دیکھتے ہوئے ہمارے اس طرح نوجوان جو آگے فرنٹ لائن پہ ہے کہ کھیل کود کی طرف ان کا رجحان ہے اور پھر ہمارا جو سٹی نالہ ہے اس کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں؟ جی اچھا, جو عابدہ بتول ہیں اور محمود صاحب ہیں یہ ماشاءاللہ فینسنگ کے اوپر بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور جو ینگ لوگ ہیں انہیں کو آگے آنا چاہیے اور جو یوتھ ہے یوتھ ہی تو ہمیں پوری دنیا کو سسٹم لیڈ کرے گی, ٹھیک ہے نا, تو وہ لیڈ کر رہی ہے. تو پاکستان میں اور جو ہے جس طرح ابھی فینسنگ کا کام یہ میں نے دیکھا پچھلے کئی سالوں سے یہ کر رہے ہیں تو ماشاءاللہ یہ یوتھ کے لیے ایک بڑی اچھی چیز ہے, ایک ہیلتھی ایکٹیویٹی ہے کہ جس کے اوپر یہ لوگ کام کر رہے ہیں. تو دوسرا یہ ہے کہ بلوچستان دیکھیں پہلے بلوچستان کو کس طرح لیا جاتا تھا, کس طرح اس کا نام تھا, لیکن اب بلوچستان کے حالات چینج ہیں. بلوچستان میں خوشحالی ہے اور سپورٹ کی وجہ سے بیسیکلی سپورٹ اوپن ہو رہی ہے, لوگوں کی اویئرنیس بڑھ رہی ہے, لوگ اس طرف دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ابھی یہ پیچھے بلوچستان میں کرکٹ کا اسٹیڈیم بنا ہے اور بھی کافی ایکٹیویٹیز ایسی ہیں جو کہ ہو رہی ہے بلوچستان میں. تو اسپورٹس ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس سے ہم لوگ لوگوں کو یہ پیغام پہنچا سکتے ہیں کہ ہم کتنے امن والے لوگ ہیں اور ہم کتنے اچھے مہمان نواز ہیں اور بلوچستان اس معاملے میں کتنا ایکٹیو ہے اس میں. ٹھیک ہے جی, بڑی مہربانی نوازش قدرمن دا خبري اب تاسو اوریدلې خبرې ترې زموږ روانې دي خو ماته ویل کېږي چې کښنه غونډې کې بریک په واخو موږ به دا یو چای غړپ هم وکړو, ډېر شین یخ دی په کوټه ښار کې نو اخلي وړه شته دمه دمې وروسته راځو بیرته خپلې خبرې ته. قدرمنو تاسو ته خپلې خپرونې یو وارې بیا هر کله وایم قدرمنو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده په دې خپرونه کې موږ نننی چې کوم ټاپک دی خبرې دی هغه د کھیل په حواله باندې د بازیو په حواله باندې دي. ما سره مس عابدہ بتول صاحبہ ناسته ده, نیشنل فینسر ده او نیشنل او انټرنیشنل وومن فلیگ فوټبال پلیئر ده او سره محمود شریف صاحب ما سره نازي انټرنیشنل فینسنگ پلیئر دی, لوبغاړی دی زموږ د کوټې ځوانان دي. نو تاسو هم د ټلیفون په لیکه موږ سره تماس نیو. ټلیفون نمبر د 08128400084 یعنی 0812804 باندې تاسو موږ ته کال راکولی شئ, خپله خبره موږ سره شیر کولی. نو ما سره راځم مس عابدہ بتول صاحبہ خواته. مس عابدہ کیا کہیں گی, جیسے کہ میرے اور آپ کی بات ہو رہی تھی کہ گزشتہ دنوں وومن یونیورسٹی میں بھی اس طرح کا یعنی سہولیات کا فقدان ہے پورے بلوچستان میں. اکثر علاقوں میں خواتین کے لیے جو اسکول بنائے گئے ہیں وہاں پہ واش روم کا مسئلہ ہوتا ہے اور واش روم اگر ہے تو پھر اس میں پانی کا مسئلہ رہتا ہے.
تو کیا سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کی جتنی بھی حکومتیں آتی ہیں ہمارے سیاستدان کتنا مخلص ہیں اپنے علاقے کے ساتھ؟ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی مخلص ہے ابھی تک، کیونکہ ہمارے جو جتنے بھی حکومتیں گزر چکی ہیں اور ابھی آنے والی ہیں، آنے والوں کو تو پتہ نہیں، حکومتیں جو گزر چکی ہیں انہوں نے تو کوئی کام نہیں کیا، نہ اسپورٹس کے لیے کام کیا، نہ ایجوکیشن کے لیے کام کیا. جتنے بھی فنڈنگز آئے سب شاید انہی کی جیب میں چلی گئے، کیونکہ ہمیں تو کوئی کام، اگر کام ہوتا ان کا تو ایوب اسٹیڈیم میں ہی نظر آ جاتا کہ انہوں نے کوئی کام کیا ہے کھیل کے حوالے سے، لیکن ہمیں تو بالکل کوئی ایسے. اچھا، قبائلی معاشرے میں اگر ہم دیکھتے ہیں نا، قبائلی معاشرے میں اگر اس طرح کا سچویشن ہے، جس طرح کی گزشتہ دنوں آپ کے یونیورسٹی میں ایس بی کے میں ایک گیس اور پانی کے لیے لڑکیاں نکلی تھی اور احتجاج کر رہے تھے، تو کیا خاک والدین جو ہے نا اپنی بچیوں کو ایسے علاقوں میں چھوڑیں گے؟ یہ ایک. اور دوسری بات یہ کہ جب ویڈیو اسکینڈل بنا یہاں پر کوئٹہ شہر میں، ایک بہت ناجائز ہوا ہے، تو اس ویڈیو اسکینڈل کے بعد کیا سمجھتی ہیں کہ ہمارے جو قبائلی معاشرے کی جو خواتین ہیں ان کو تعلیم کے لیے یا جاب کے لیے یا پھر آپ جیسے جا رہی ہیں کھیل کے لیے، تو کیا سمجھتی ہیں کہ پھر گھر والے مطمئن ہو کہ ان کو اجازت دیں گے؟ پہلے تو میں اس واقعے کی شدید مذمت کرتی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ حکومت بھی اس پہ سٹینڈ لے، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے کے لیے ایک ناسور بن چکا ہے. صحیح. اگر یہ ابھی یہاں پہ یہ لوگ اس کے لیے سٹینڈ نہیں لیں گے تو کل کوئی اور اٹھے گا، پھر اور اٹھے گا، کل اور اٹھیں گے. اس کو تو پہلے تو اس بندے کو سرعام پھانسی ہونی چاہیے تاکہ یہ دوسروں کے لیے عبرت بنے کہ کوئی اور کسی لڑکی کی عزت اس طرح تار نہ کرے. کیونکہ ہمارا جو علاقہ ہے، ہمارا بلوچستان ایک مہمان نواز ایک قبائلی علاقہ ہے، اور اس وجہ سے بھی لوگ کہتے ہیں کہ مطلب بلوچستان ایک تو بیکورڈ علاقہ ہے، لیکن ابھی جب ہم لوگ اسپورٹس میں آئے ہیں، ہم لوگ پڑھائی کر رہے ہیں، تو اس پہ والدین اس بات پہ مطمئن ہوتے ہیں کہ قبائلی علاقہ ہے، ایسا کوئی کام نہیں ہو سکتا. لیکن اگر یہ ایسے ہی ویڈیوز آتے رہے، ایسے ہی لوگ اٹھتے رہے سر ان کے، تو اس طرح تو کوئی اپنے دربدر ہو جائے گا، اور یہ جو سپورٹس ہے، تعلیم ہے، جابز ہیں، ان کی خواتین کے لیے سارے راستے بند ہو جائیں گے. جی، خواتین اور لڑکوں کے لیے بھی مسئلے ہو جاتے ہیں. یہ صرف خواتین کے لیے نہیں ہے، اگر یہ اس طرح صرف خواتین کی ویڈیوز نکلی تو یہ شاید لڑکوں کے لیے بھی نکلیں گے، تو یہ دونوں جینڈرز کے لیے مسئلہ ہے. اور اس کے لیے حکومت کو شدید مذمت کرنی چاہیے اس کے، اور اس کے خلاف ایکشن، سخت ایکشن لینا چاہیے اس کے خلاف. صحیح. ٹھیک، ایک کال لیتے ہیں اسی بات. جی السلام علیکم. جی کون صاحب اور کہاں سے؟ کم زینا اور چوک خبری کا ہے. میں سید فخر علی بول رہا ہوں. اور سید فخر علی، اچھا ہوا میں نے اردو بولا شروع میں. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ میں بالکل ٹھیک، خیریت سے. آپ سنائیں، خیریت سے ہیں؟ شکر اللہ. کیا کہیں گے؟ مس عابدہ بتول صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں اور محمود شریف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور مجھے بھی ایسے تاؤ اس کو وہ دے رہے ہیں. نہیں، میں اس میں کہوں گا کہ یہ کوئٹہ کے اسپیشلی بلوچستان کی طرف سے پارٹیسپیشن، یہ عابدہ بتول اور محمود شریف، یہ جو فینسنگ کے ہیں، اور بڑا اچھا لگتا ہے کہ ایک سپورٹس کی پروموشن اس خطے سے ہو رہی ہے. تو میں تو یہی کہوں گا کہ یہ کیپ اٹ اپ، اور کوئٹہ کے بچے بلوچستان میں جو ریپرزینٹ پاکستان کو کر رہے ہیں، یہ بہت اچھا لگتا ہے. خاص طور پر جس طرح بھی نرگس ہزارہ، بقایا جو بچے نکل رہے ہیں، جو پاکستان کا نام صرف پاکستان میں یہ جب آتے ہیں اس میں نہیں، ورلڈ میں جا کے ایشین گیمز میں بھی کر رہے ہیں. سو کیپ اٹ اپ. اور مجھے بہت اچھا لگا ان بچوں کو آپ نے بلا کے پروموٹ کر رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کی جو پرابلمز ہیں اس کو ڈسکس کر رہے ہیں آپ لوگ. صحیح. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کی نظر میں بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے ایسے کون سے مسائل درپیش ہیں جن کو حل کرنے کے بعد ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو سکتی ہیں؟ سب سے پہلے تو میں کہہ رہا ہوں کہ میں سپورٹس سے کم از کم اس وقت مجھے 25 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں کہ میں انوالو ہوں، اور میں نے جو سب سے زیادہ ترقی اس 3 سالوں میں دیکھی ہے، پہلے کبھی نہیں دیکھی. آپ کے فیکٹری سپورٹس، جو سپورٹس بورڈ ہے آپ کا بلوچستان کا، اور ڈی جی، اس کی آپ آسانی یہ دیکھیں کہ جتنی نیشنل چیمپئن شپ ہو رہی ہیں وہ آپ کے ہاں ہو رہی ہیں، کوئٹہ کے اندر ہو رہی ہیں. تو یہ بہت اچھی ایک پازیٹیو. یہ فائدہ کس کا ہے؟ یہ بلوچستان کے بچوں کا فائدہ ہے کہ وہ نیشنل چیمپئن شپ میں ایزیلی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. ہاں، پورے پاکستان میں اس وقت سپورٹس میں پرابلم ہے،
یہ حقیقت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ ڈپارٹمنٹ ختم نہ کریں اور ایجوکیشن جو انسٹیٹیوٹ ہے اس کے اندر سپورٹس کا 2% کوٹا میک شور کرے وہ سپورٹس کو ملے تاکہ یہ ترقی کر سکے. اور یہ بچے جو سپورٹس پرسن ہوتے ہیں وہ اپنی فیسیں نہیں بھر سکتا تو ان کے لیے سب سے بڑا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کالج اور یونیورسٹی میں جو اسکالرشپ ہے جو سپورٹس کے بچے ہیں ان کو 100% اسکالرشپ ملے اور اس کے بعد ڈپارٹمنٹ ان کو ایٹ لیسٹ ایک جو ڈپارٹمنٹ ہے 2% ضرور جابس ہونی چاہیے تاکہ یہ سروائیو کر کے پاکستان کا نام روشن کر سکے. اسپیشلی یہ میں سمجھتا ہوں کوئٹہ کے بچوں کو انہوں نے اپنے آپ کو پروف کیا ہے چاہے وہ باکسنگ ہو جائے جوڈو ہو جائے اور کراٹے میں خاص طور پر میں اگین وہ جو نرگس ہزارہ اس کا ذکر کروں گا. باقی فینسنگ بہت اچھی جا رہی ہے. آپ کے وائس پریزیڈنٹ ہیں قاسم جو کوئٹہ سے ہے ادھر سے لیری صاحب ہے انہوں نے کافی پروموٹ کی ہے سافٹ بال کو ڈفرینٹ گیمز. سو وٹ میں لاسٹ میں کہنا چاہوں گا مشکلات ہے لیکن گیو اپ نہیں کرنا چاہیے اور گورنمنٹ کو چاہیے ان کی جاب یا جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کی اسکالرشپ اور وظیفے کا کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی بڑی مہربانی. نوازش محمود شریف صاحب څه بویل غواړئ؟ دا تن خو ډېرې ښه خبرې وکړې لیکن دا سپورټس کې واقعي د کالونو کې دا یو دوه کالو کې کار خو سوي دي لیکن هغه معیار کار هم نه سوي دي. لایک اگر ګراوند جوړ سوی دی نو هغې حفاظت لپاره هغې لپاره څوک مثال کوم ځای کې چې مونږ اوس پریکټس کوو هغه دومره خسته جمنازیم دی لیکن هلته صفایي هیڅ دارومدار نشته یعنی بندوبست یو شی نشته یو ځل یو ځای جوړ کړي هغې بعد هغې بندوبست نه کړي هغې خیال نه اگر دا خیال کړي د نو ایوب اسټیډیم کې تقریباً ہر سپورٹس غزے شتے کراٹے فینسنگ ٹیبل ٹینس کرکٹ فٹ بال ارزی غشتے بس خیال خلو ولدے اوس نفری اگر کم دے اوس نفری دی زیادہ کی اور دا بائی چویل مثال خیٹا خو پا سپورٹس نہ ڈکی گی نو جوبزم ہر پلیئر لپارا ضروری دی ولی سروائیو لپارا خیٹم یو شی غواری بل اگر مونږ سپورټس کو هغې لپاره ډایټس هر شی غواړي نو اگر نوکري هي نو بیا به مونږ پاکستان نوم نور ښه اچھا اوس دې وخت کې دغه شین کوټ چې تاسو اچولی دی د دې په باره کې څه وایي زما هم ډېر زړه غواړي چې زه دا رنګه کوټ واغوندم بازار کې وګرځېږم او زه دا رنګه دغه استعمال کړم استعمالوی سو نه ولی دا شین کوټ هغه خلکو سره پاکستان کلر یعنی کوم چې دا نور خلکو نه معاشرې نه ډیفرنٹ هغې یو ډیفرنٹ کار وکړي مثال یو ډیفرنٹ ایکټیویټي داسې خو ملک اور وطن دپاره خاص کل سپورټس کې ولی اوس فینسنګ کې هم بے شمار لاتعداد پلیئرز دي لیکن هغې کې ګنه چونه سره دا پاکستان کلر دي شاید موږ دا نور پلیئرانو شاید اگر نارینه و چې دي کوټونه دي د انجونو غ واسکټان دي نه نه انجونو غم کوټ راځي لیکن کپړو سره دا واسکټ اور پینټ کوټ سره بیا پینٹ لازمی خبره ده کوټ ټای مای صحیح ده صحیح ده هغه سره نو بیا واسکټ نه راځي واسکټ نه فن نه کوي کنه میچینګ نه مثال یو ټور لپاره چې مونږ لاړ شو نو زمونږ زړی چې پینٹ کوټ جوړ بیا بل لپاره مونږ لږ چینج شي نو بیا کپڑے کمیز سره بیا واسکټ پاکستانی ثقافت مونږ چې ایران ته تللی نو مونږ به الته دا واسکټ اور شلوار کمیز اچولی نو هغو خو یو زمون کلچر نه ډېر متاثره شو کې دا څنګه خسته ډریس دی اور هغې علاوه مونږ هم خسته ښکارېدلو پاکستان کلر زنده باد. نو څه نظر لرئ چې کوم وخت کې په یو ملک کې پردي ملک کې ته لګیا یې بازی کوې او چې وی ګټې نو بیا نو څنګه یي هغه ماحول څنګه یي اندروني ستاسو هغه فیلینګز چې ورته ویل کېږي فیلینګز څنګه یي فیلینګز داسې بس ښه ته وایي زنده آباد هلته خو موږ زیات ایکسپریس کولی نه شو ولې سامنے کوم چې اپوزټ پلیئر یې هغې غه به هم یو څه ریسپیکټ هلته ښایي لیکن څومره جوش خروش چې موږ نه کېږي موږ هغې نه بړ چر کې موږ غواړو چې فرسټ راشو پاکستان ته رانه ولګي او پراؤډ فیلینګ پراؤډ موومنټ نو هغې غه مزه عام پبلک نه اخیستی شي اچھا نه به د پټاخې مټاخې به په کمره کې الوزوئ که څه به کوئ نه هغه خو بیا چې بار افتتاح یا کلوزینګ کوي بر دندې اگر وکړو نو خو ځان ته نقصان دی هر خو دومره دماغ لرو چې دندې به نه کوو بار به کوو ٹھیک ہے په دې خبر به یو کال واخلو ٹھیک ده جی السلام علیکم جی څو خبرې کې کم ځای نه وعلیکم السلام سر زه اسد خان خبرې کوم د کوټې نه
اسد خان صاحب سبول غواړي دی وخت چې دا ما سره مس عبد بتول صاحب ناسته دا محمود شریف صاحب ناز دي دغه ځوانان ما نه راغوښتي دي دوی سره زه خبرې اترې کوم د سپورټس کسان دي د یعنی ښه کلاړیان دي زموږ د بلوچستان د پاکستان لپاره هم ګیمونه کوي. بالکل دا د تاریخ محتاج نه دي ماشاءالله چې کوم گیم دلته کوټ کې دی روان کړی دی حاجي محمد قاسم صاحب اور چې کوم دا پلیر دی محمود بھائی ما د خپل هم گیمونه کتلی دي اور بتول صاحب دا د تاریخ محتاج نه ده. نو الله پاک دیو کې چې زموږ ملک نور ترقی د راشي موږ ډېر په خوشاله یو چې کوشنیان د سپورټس کې لږ پی واخلي. صحیح. نو اسد صاحب څه به ول غواړي دی وخت کې موږ بلوچستان ته وګورو زموږ سیاستدانو ته وګورو د ووټونو په مخ وخت کې چې دوی راسي دروازې ټکوي چې موږ ته ووټ راکړي موږ نو دا رنګه شین باغ به جوړ کړو داسې به کوو او چې کله څوکۍ ترلاسه کړي به اسمبلي اوس د سپورټس چې کومه غره روان دی سر دا خو 2-3 کاله کېږي چا دنده توجه نه ورکوله چا گیم ول سپورټس چا بل موږ څه کوو لیکن اوس چې دی بس سیاستدان څه نو اوس موږ څه ګیله کوی سو بهرحال دا چې اوس کوم روان دی په دې به شکر باسو ډېر ښه هغه کوي کار کوي روان دی مخته اور محمود بھائی خو ماشاءالله ډېر ښه پلیر دی د گیمونه ما کتلی دي او حاجي محمد قاسم صاحب چې کوم دا هغه روان کړی دی دا ډېر زبردست. اسد صاحب دغه راته ووایه چې گیم یعنی دغه بازۍ چې دي او بلې خواته که موږ وګورو زموږ ځوانان چې دي د بهراروي شکار کېږي که نه لکه یورین چرس داسې دغه یې ورته ایښي چې خواته کشي دا دهشتګرد خلک چې زموږ بلوچستان چې ورانول غواړي. نو څه نظر لري چې آیا په دې وخت کې موږ ته د بازیو د کھیل کود د ځوانان چې دي خپل د یو شی دغه دپاره څنګه راواړو؟ سر دې کې خو به ګوره موږ به محنت کوو لږ کوشنیانو ته به لږ سپورټس د خوا حوالې ته به هغه ورکوو چې کوشنیان لږ مثال نن سبا خو اوس د حبیب ناله کې ځوانان هلکان دي ګرده په نشې اخته دي هېڅ توجه د ملک د خوا څخه نشته یا د حکومت د خوا څخه نشته چې دا هغه وکړي لیکن بعض چند خلک داسې دي چې هغه ښه کار روانوي چې سپورټس دپاره فټبال سو فینسینګ سو کرکټ سو مثال دا خو ډېر ښه خبره ده چې دې کې موږ دلچسپي واخلو او موږ مزید مخته ورسو سر. موږ حکومت هم دا مطالبه ده چې حکومت هم لږ خاص کل بلوچستان وزیر اعلی صاحب سره قدوس بیزنجو صاحب سره چې دیم لږ مثال دلچسپي واخلي په دې کې سپورټس لږ نور مخته بوځي. ٹھیک سو جی ډیره مننه اسد صاحب کوئچن مس صاحب بتول صاحبہ بھائی کی باتیں آپ نے نہیں سنی اسد صاحب کی کہتے جی یہ جو گیم ہے اور آپ دونوں کی ماشاءاللہ تعریفیں کی انہوں کہتے ہیں ہم ان کو دیکھتے رہتے ہیں اچھے کھلاڑی ہیں اور کہا کہ جی وزیر اعلیٰ بلوچستان کو بھی چاہیے کہ وہ جو کھیل کے میدان ہیں ان کو آباد کرنے کے لیے فنڈنگ کریں گے تو آگے یہ لوگ بچے بڑھیں گے. تو کیا سمجھتے ہیں اس وقت ہماری خواتین کو اگر دیکھا جائے تو کتنی لڑکیاں آپ کے ساتھ اس فیلڈ میں کرکٹ میں فٹ بال میں یا پھر یہ فینسنگ میں؟ فینسنگ میں تو ہماری ماشاءاللہ سے بہت زیادہ لڑکیاں ہیں اور ہماری کمیونٹی سے بھی بہت زیادہ لڑکیاں آتی ہیں کیونکہ ایک کو انسپریشن دیکھ کے ہی وہ آگے بڑھتی ہے. وہ ایک مثال ہے وہ کہتے ہیں کہ جی خربوزہ خربوزے کو دیکھ کے رنگ پکڑتا ہے جی تو وہی والا سسٹم ہے یہاں پہ بھی. اگر آپ ایک جگہ دیکھ رہے ہو کہ آپ کو فیسلٹیز مل رہی ہیں جیسے ابھی ہمیں فینسنگ میں فیسلٹیز مل رہی ہیں بہت اچھی جو ہمارے سر قاسم کر رہے ہیں ہمارے لیے بہت زیادہ کر رہے ہیں تو اس طرح دوسرے گیمز میں نہیں مل رہی تو ہماری جو دوسری گیمز کی لڑکیاں بھی ہیں وہ بھی ہمارے گیمز میں آ رہی ہیں کیونکہ یہاں پہ فیسلٹیز مل رہی ہے. اگر فیسلٹیز نہ ملے ہمیں تو کوئی بھی نہیں آئے گا نا. وہ حلیمہ سلطان کو دیکھنے کے بعد تو ویسے بھی آپ کی طرف زیادہ آ رہی ہے. جی ارطغرل نے بہت زیادہ ہی افیکٹ کیا. اچھا اس میں گھوڑوں کا استعمال نہیں ہوتا؟ نہیں اس میں گھوڑوں کا استعمال نہیں ہوتا اس میں الیکٹرک ساری چیزیں ہوتی ہیں. اچھا اگر گھوڑوں کا استعمال بھی بیچ میں ڈال دے تو کیسے رہے گا؟ پھر وہ تو حلیمہ سلطان والا ہی بچ جائے گا پورا. محمود صاحب څه بول غواړي دا صرف فینسینګ چې دی دغه دی خوښ دی او که فوټبال او کرکټ او دغه شیانو کې هم برخه اخلي؟ او ما لسم پورې یو گیم هم خوښ نه هغې بعد ما په بازۍ نه کوله یو پړاکو هلکوم خالي پړای نو هغې زما مایند ډېر ډسټرب کړی سټریس هر شي کې ټینشن هغې بعد بیا زما مشر ورور محمد آصف هغه هم یو انټرنیشنل فینسینګ پلیر دی هغه نه ما دا ټول انسپریشن واخیسته بیا ما دا د دې یونیفارم ډېر یونیک دی سر لایک اسټرونوټ داسې کار نو اول وار چې ما وکته د دې یونیفارم نو
یونیفورم ډېر خوښ شو. بیا د دې نه ما ته خو داسې معلومیږي نه لکه سپیس چې خلک خیزي او هغه اسټرونوټ هغه شان د ښکاري. نو هغې نه زه ډېر انسپایر شوم. بل سر دی که ته انډیویژولي ځان ریپرزینټ کولی شي دې ګیم کې. مثال اگر ته ځان خپله ثابت کولی شي چې د دې ګیم کې څومره مخته ځې څومره چې ته دې کې ښه کوې ولې سټارټینګ دی لا دومره یعنی پلیئرز خو ډېر دي لیکن دومره رجحان نشته لکه بنسبت نور ګیمونه. اگر دې کې خلک ډېر راشي نو دې کې ډېر مخته هم وتلی شي. بل اگر حکومت دې گیم یا بل سپورټس لپاره یو سکول کوي نو زما لیا سره هغو د سکول کې چې څنګه انګلیش اردو پیریډ داسې د یو سپورټس پیریډ هم کوي چې دا هلکانو ته اول نه پته سپورټس څه شي دی کې څه مثال هغو مایند خلاص شي دنیا وګوري. دنیا خو صرف پړهایي نه نو دا یو هغه خو د سکولانو کې موږ لیدلی دي چې هغه یو پیریډ چې دی هغه یې داسې خوښه پیریډ ورکړی نه باغه کې ماشومان راشي هغه خو گیم کوي نشای کوي بچو کا خواته ناڅوک ده. نو اول خبر دا او اویرنس نسته هغه کې چې موږ سوکو هغه پی ټی پیریډ هغه صرف سرکاري سکولانو کې پرایویټ کې نن سبا تعداد هم زیات دي پرایویټ کې دا د لازمی دی پیریډ کا اور صرف فرائیډے نه دا پی ټی پیریډ زم هر ورځ دا پی ټی پیریډ دی چې اول نه پلیئر تیاری چې ټینک بادس یو کال ریسټی نه مینس کې سو رزلټ راځي نو هغه کې دا پلیئر پاکستان هم شاید ریپرزینټ کی پوغ بشي اگر ټیکس یو کال به په دې خبره کستا خوشي زما خوش وای خمه اچھا السلام علیکم جی څو خبر کی کم زینا हेलो السلام علیکم جی वालेकुम सलाम कौन बात करे जी जी आप हमारे साथ लाइन पे हैं बिल्कुल आबदा बतूल साहिबा हमारे साथ बैठी हुई है महमूद शरीफ साहब बैठी हुई है क्या कहेंगे आप कौन कहाँ से बात कर रही हैं मैं कोयटा से ही बात कर रही हूँ जी जी क्या कहेंगी महमूद और आबदा के लिए माशाल्लाह से बहुत अच्छे एथलीट्स हैं बहुत अच्छे मतलब फेंसिंग में काम कर रहे हैं माशाल्लाह से नाम रोशन किया इन दोनों ने माशाल्लाह ये जो आबदा बतूल साहिबा मेरे साथ बैठी हुई ना मेरा दिल चाहता है कि इसके साथ मैं फारसी में बात करूं बात करें माशाल्लाह से बहुत अच्छी डिबेटर भी है अच्छा तो आप क्या कहेंगी फारसी में बताएं क्या कहेंगी मैं आबदा से कुछ कहूँ हाँ कहें सुन रही है माशाल्लाह आबदा मो कैसे बिचार प्राउड फील मुनी बख्शिश मो माशाल्लाह नाम कौम रोशन कदा माशाल्लाह बिचार को पेश मोरा बिचार को फेंसिंग का नाम से रोशन कदा تشکر زیاد التشکر مگه تشکر زیاد प्राउड फील मुनी بلیشی ها خو یالی مام د فارسی ماره چیزا که دین دلین فارسی انداختی یکی هستا عبد بتول صاحب موگه که ما فوتبال فلک فوتبال هم منو پلیر هستم و چیزا هم هستم بو ماشاءاللہ نان انٹرنیشنل کھلاڑی صحیح ابھی آپ مجھے اردو میں یہ بتائیں کہ پورے قوم کی بچیوں کے لیے کیا پیغام ہوگا آپ میں بتاؤں یا آبدہ بتا رہی ہے جی جی آپ بتائیں پورے قوم کے لیے تو ماشاءاللہ میں کہتی ہوں کہ ہر لڑکی کو ہر گھر سے مطلب اسی طرح نکلنا چاہیے صحیح بی اے پراؤڈ ہم پراؤڈ فیل کرتے ہیں کیونکہ نام روشن کریں گے پاکستان کا یہ ماشاءاللہ میں تو ہمیشہ خوش ہوتی ہوں ایسے بچیوں کو دیکھ کے ٹھیک ہاں جی اور ماشاءاللہ محمود بھی بہت اچھے کھلاڑی محمود تو بہت ہی ویسے آپ نے ان کا نام نہیں لیا تھا نا تو اس کی مونچھیں جو ہے نا وہ لٹک گئی تھی ابھی آپ نے نام لے لیا اس کی مونچھیں اوپر ہو گئی نہیں دونوں پہ میں فخر محسوس کرتی ہوں بہت اچھے بچے ہیں بہت آگے مطلب جائیں گے یہ ٹھیک ہے میڈم بڑی مہربانی قدرمنو یقیناً ما سره دغه دوه ځوانان سره ناست دي مس عبده بتول صاحبه محمود شریف صاحب دا دواړه کلاړیان دي لوبغاړي دي د فینسینګ تلوار بازی والا نو اخلو به وړل شته دمه ورسره برازو بیرته دوی سره به خبرې اترې کو خو دی وړې شان دمه نه پس خپل خبرونه کې واره بیا هر کله وایم ما سره مس عبده بتول صاحبه ناست ده او محمود شریف صاحب سره ناست دی او ټلیفون نمبر دی 081284008 نو فینسینګ والا خلک دي تلوار بازی والا الله دې خیر وکړي موږ سره ناست یو خپل تلوار کور کې پرېښی شکور کې پرېښی ده
جلدام شکڑی دی چکور تم پریشے دا ادھا تلوار کہہ رہے ہیں کہ جی وہ گھر پہ چھوڑا ہوا ہے ہم نے, آپ بے فکر رہے. تو اچھا یہ بازار میں اگر آپ لوگوں کی کسی کے ساتھ لڑائی ہو جائے وہ تو غرق ہو جائے گا. جی بالکل. اگر تلوار بھی ہاتھ میں ہو پھر تو تلوار نہیں, ہاتھ بھی کافی ہے. ہاتھ بھی کافی ہے, ہاتھ بھی ہم تلوار کی طرح چلاتے ہیں. تو کیا یہ آپ لوگوں کے اوپر جس طرح باکسنگ والے ہیں, کراٹے والے ہیں, تو ان کے اوپر کوئی پابندیاں ہوتی ہیں کہ شہر میں اگر آپ کسی کے ساتھ لڑ پڑے عام جگہ پہ تو آپ نے یہ چیزیں استعمال نہیں کرنی ہے, تو آپ لوگوں کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ آپ نے تلوار ایسے نہیں چلانا ہے ہر جگہ پہ؟ ہر جگہ پہ تو نہیں لے جا سکتے, ہمارے اکوپمنٹس اتنے مہنگے اور سب تو الیکٹرک ہی ہے, ہم لوگ کیا کریں گے لے جا کے باہر. ہاں تو ہم لوگ تو ہاتھ ہی یوز کرتے ہیں پھر لڑائی میں. تو اچھا یہ کراٹے وغیرہ کی جانب کیوں نہیں گئے؟ اکثر یہ ہزارہ قبائل جو ہیں ان کی جو خواتین ہیں اور بچے ہیں وہ زیادہ تر کراٹے وہ چوز کرتے ہیں, پسند کرتے ہیں. جی تو آپ کیوں نہیں گئی؟ کچھ یونیک کرنا چاہیے. یونیک کرنا چاہیے تو یہ بھی نام خود بنانا چاہیے نا. کراٹے والوں کے پھر نام اس طرح ہوتا ہے کہ آپ نرگس کی طرح کھیل رہی ہیں, آپ اس کی طرح کھیل رہی ہیں, آپ اس کی طرح اپنا نام بناؤ تاکہ لوگ آپ کو انسپریشن دے کے کریں. نیا ہے وہ, جی یہ نیا ہے اور یونیک ہے. یونیک ہے. اور پاکستان میں ویسے تو یہ وہ دور کا کہا جاتا ہے کہ جی جب ہمارے جو مغلیہ دور تھا اس دور سے جو ہے یہ کھیلا جا رہا ہے, اور یہ بادشاہی کھیل بھی اس کو اگر کہا جائے تو میرے خیال میں کوئی قباحت نہیں ہوگی. تو کیا سمجھتی ہیں کہ حکومت کو مزید کیا کرنا چاہیے جس سے آپ لوگ مزید ڈیولپ کر سکتے ہیں؟ جیسے کہ ہمارے ایک کالر نے بھی کہا تھا کہ جو ہمارے اسپورٹس کے پرسن ہیں, جو ہمارے اسپورٹس مین ہیں, وومن ہیں, تو انہیں جابس بھی پرووائڈ کی جائیں, فنڈنگ کی جائے اور ان کی بہتر طریقے سے کاؤنسلنگ کی جائے. اگر آپ لوگ فنڈنگ نہیں کر سکتے کم از کم جابس تو دیں, کیونکہ ہمارے زیادہ تر اسپورٹس مین بیچارے کسی نے ریڈی لگائی ہوتی ہے, کسی نے شاپ اپنی کھول رہی ہوتی ہے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. ان کو باقاعدہ جابس کے لیے کھوٹا ہونا چاہیے اسپورٹس کے پرسن کے لیے. صحیح. اور اسکول کالجز میں بھی اسی طرح فیس نہیں دے پاتے ہیں, وہ پورے ٹائم اگر اپنے اسپورٹس کو ہی دیں گے تو اسکول کالجز یا اپنے پڑھائی کو کیسے دیں گے. تو اسکول کالجز میں بھی ان کو ریلیف دینا چاہیے, ان کو اسکالرشپس پرووائڈ کرنی چاہیے تاکہ وہ اپنے پڑھائی کو بھی نہ چھوڑے اور اسپورٹس کو بھی نہ چھوڑے, اور پاکستان میں اسپورٹس میں نام روشن کرے اپنا. ٹھیک ہے, اللہ کرے کہ آپ کا جو ہے نا یہ آواز جو ہے یہ جو ڈیمانڈ ہے یہ قدوس بزنجوز صاحب کے کانوں تک پہنچ چکا ہو. انشاءاللہ قدوس بزنجوز صاحب جو ہے ان سے کافی لوگوں کی امیدیں بھی ہیں, انشاءاللہ کچھ کر لے گا. قدربن یقیناً قدوس بزنجوز صاحب حواله موار کړه خو ماته ویل کېږي چې یو ټلیفون دی نو ګورو موږ سره څوک په لاین باندې. السلام علیکم جی, څوک خبر کې کوم ځای نه؟ وعلیکم السلام جی, څوک خبر کې کوم ځای نه؟ جانزیب خبرې کوم د نوا کلینا. جانزیب صاحب د نوی کلینا. جی څه بول غواړي دی وخت ما سره مس عبده بتول صاحب ناسه ده, ش کلاړی ده, لوبغاړي ده, اور سره محمود شریف صاحب سره ناز ده, ش د تلوار بازی ش کلاړی ده یعنی لوبغاړي ده. څه بول غواړي؟ جی ماشاءالله کوم تاسو شو چې ده ډیره خوندوره ده, خو د بده مرغه دلته په بلوچستان او کوټه کې چې دي زموږ د حکومت له اړخه چې دي سپورټس ته دومره زیات چې دي هغه اهمیت چې دي هغه نه ورکول کېږي. تاسو بهتره خبر یاست چې په کوټه کې یا په بلوچستان کې ډېر ښایسته لوبغاړي شته, که هغه د کرکټ دا وي, که د فوټبال دا وي, که د جمناستیک دا وي او که د کراټو دا وي, لیکن ډېر ښایسته پلیران دي. لیکن د بده مرغه بدبختانه چې زموږ بلوچستان او کوټ ته هغه اهمیت نه ورکول کېږي. که څه هم د دې دپاره په هر بجټ کې په ډېر لوی شمېر کې پیسې چې د هغه ایښول کېږي, خو بیا هم توجه چې د هغه نه ورکول کېږي د صوبایي حکومت له اړخه دلته چې دي. او در ټولو مهمه خبره چې د هغه دا ده سر چې دلته ګراونډونه چې د هغه زموږ دپاره نشته, په د لوبو کم میدانونه چې د هغه نشته, په سکولانو کې چې دي که څه هم ښه پلیران وي, په کالجونو کې ښه پلیران وي, په یونیورسټیانو کې ښه پلیران وي, لیکن تاسو لیدلی شئ که بلوچستان یونیورسټي ده, که آی ټي یونیورسټي ده, او که سردار بهادر خان وومن یونیورسټي ده, که څه هم د هلکانو سره سره زموږ زنانه چې دي هغه ډېرې زیاتې باصلاحیته دي, ټیلنټډ دي. لیکن هغوی کم چې دي د دوی کم ټیلنټ چې دی, مهارت چې دی, کم هنر چې دی, هنرمندان چې دي, هغه هسې په دې فالتو ولاړ شي. د دې لپاره زموږ د حکومت څخه دا غوښتنه ده
چې موږ ته دي په سکولانو کې صحیح. کالجانو کې پر یونیورسيانو کې چې دوی دلته د سپورتس ته چې دوی اهمیت ورکړي او دوی چې دوی دیتا چې دوی هغه ډېر شی اپریشیټ کړي ولې په بلوچستان کې او په کوټه کې ډېر زیات با صلاحیت کم پلیران چې ټیک جانزیب صاحب دا راته ووایه تا د نوي کلي ذکر وکړې نو تېره ورځ چې و دغسې وه 14 هم پکې وسوی کور کې ګیس جمع سوی و د بدبخت انا چې هلته کسان هم پکې ژوبل سوي وو مرګ ژوبله هم پکې سوې وه بلې خواته که موږ وګورو لکه اوس موږ خبرې روانې دي د کیل په حواله باندې د بازیو په حواله باندې نو د نوي کلي چې کومه آبادي ده هغه اوس یوه ځان ته یوه کوټه ده ځان ته جدا یو ښار جوړ سو هلته نو هلته ته څه وینې چې د میدانونو لپاره داسې ځای ورته مختص کړی دی که بس هسې خلک چې دي دړادړ کورونه جوړوي لګیا دي نه بالکل څنګه ستاسو سره خبره وکړله چاودنه هم شوې وه په دا کې څو کسان چې دي هغه ژوبل شوي وو یو دوه کسان چې هغه په حق باندې رسېدلي وو خو دلته تاسو کوم نن پروګرام چې د هغه پر سپورټس باندې یو ډېره ښه خبره ده چې تاسو پر سپورټس باندې نن پروګرام کړی دی او باصلاحیته کم لوبغاړي چې دي دا وخت تاسو سره ناست دي موږ یې وینو د پر ټي وي سکرین باندې لیکن په کوټه کې د نوي کلي آبادي چې د هغه دا وخت 4 لکه 4.5 لکه یا 15 لکه پورې آبادي ده دلته کنسټرکشن چې دی په ډېر زیات تعداد باندې دا وخت دی روان دي لیکن که څه هم کنسټرکشن روان دی خو بل ورته چې دلته ګراونډونه چې د هغه نسته الفان چې دی پر دا روډونه سړکونه باندې چې دی هغه کرکټ کوي یا سایډ ته چې دی په میدانونو کې چې دوی فوټبال کوي اکثره داسې واقعیات هم راشي چې دغه کم د الکوانو ځوانان چې پر روډ پر غاړه باندې کرکټ کوي هغه چې دی د بېلابېلو مختلف حادثاتو ښکار چې په دغه ټیک سو موټران یې ووایي دغه یې وکړي بالکل نو هغه په دې باندې په حق باندې هم رسېدلي دي او ژوبل سوي هم دي نو زموږ ته حکومت څخه دغه یو مطالبه ده غوښتنه مو ده چې خصوصا نوي کلي کې چې دوی دلته د لوبو لپاره کم میدانونه چې دي هغه جوړ کړي د لوبو میدانونه چې چیرې آباد وي هلته هسپتالونه چې دي هغه ویران وي زموږ نوی نسل چې دی هغه بلې خواته روان دي د سپورټس هغه خواته روان دي که موږ نړۍ ته وګورو او ځان ته وګورو هلته چې دي په نړۍ کې یا فرانس جرمني کیناډا امریکا هلته چې دي د سکولانو نه یعنی د دریم څلرم نه هلته چې دوی لوبغاړي راوځي فوټبال کرکټ جمناستیک کراټي ټینس دغه لوبې هلته وشول کېږي لیکن زموږ دلته خو چې دي موږ ته هېڅ سهولیات چې دي هغه نه دي راکول شوي ټیک سو جي ډېره مننه جانزیب صاحب د کوټې ښار نوي کلي نه ستاسو کور ودان چې تاسو دونه ښایستې خبرې وکړي او نوي کلي ته یقینا د هغه آبادي زیاته سوې ده او بلې خواته د حکومت لخوا پاملرنه ورته نشته هغه یو روډ دی چې تر اوسه پورې هغه هم دغه یې پاتې دی دوړې دي کیسه ده پکې نو الله دې خو کې خیر محمود شریف صاحب جانزیب صاحب چې خبرې وکړه ډېرې ښه خبرې وکړه لکه ما چې اول دوی ته ویل سکول کې یو پیریډ د دې لازمي دی مونږ چې دا موویز ګورو بایر ملک هغې چې سکول کې نو هغې غه ټینس کوټ ښي کله هغې غه باسکټ بال کوټ ښي نو دلته دو خو سکول خلاص کړی دی لیکن سکول کې داسې ځای نشته چې هلته دوی سپورټس اکټیویټي کرواو دا پرایویټ سکولان چې کوم جوړ دي یقینا ته وینې ورته ما خپله پرایویټ ویلی دي نو هلته به ځای نه صرف اگر ځای به میلاو شو هلته به یې بل کلاس کنسټرکټ کړو مونږ ته پته یې نه وه چې سپورټس هم یو شی شته سپورټس کې مونږ مخته تللی شو دا به یې شانتې اگر د جانزیب صاحب چې وویلی هغې 3-4 کلاس نه ټریننګ سټارټ کړي نو اگر 3-4 کلاس نه مونږ هم ټریننګ سټارټ کړو نو 10th پورې به مونږ یو بیسټ پلیر جوړ شو یو داسې لوبغاړي به جوړ شو چې هغه یعنی انبیټیبل پلیرز به جوړ شو نو دلته مونږ سټارټ واخلو سیکنډ ایئر بعد یا مونږ ته پته ولګي سپورټس کې کوم کې اپورچونیټي هغې بعد چې تیاریږو 25 سال شو هغې بعد عمر جواب دی عمر جواب دی یعنی هغې بعد انسان هم یو تقاضا ده یو پلیر جو بند زما ایکسپیرینس مطابق 20 سے 25 26 27 میکسیمم 30 سال بعد هغې بعد هغه ډاون روان شي صحیح دا د هغه یعنی اپ لیول دی اپ لیول کې هغه اگر زده کوي نو ډاون لیول کې به هغه څه وکړي هغه به خپل هغه پښې بچاوي ګرد ورځ پټیان او ملمان پروي یعنی یو توره به لګېدلې ګوره یو پارټي ارته اوس بل توره نو داسې خو به نه کېږي چې څومره به هغې کې اورنیس یعنی سکول والا اول پرایویټ سرکاري خو بیا پی ټي پیریډ شته دا پرایویټ سکول والا چې دا کارو کې خالي هغه فیسونه اخلي نور خیر فیس اخلي کرونا کې خلک بیزار کړي فیس اچھا لوی ټلیفون واغو دې خبره السلام علیکم جی څو خبرې کې کم ځای نه
ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څو خبر کی کب زینا سر پشتو میں نہیں اردو میں بات. چلو اردو میں بات کریں میڈم. کون اور اچھا کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ سر میں کوئٹہ سے بات کر رہی ہوں, کرن عباسی. جی میڈم میرے ساتھ عابدہ بتول صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں, محمود شریف بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے نامور کھلاڑی ہیں کوئٹہ شہر کے, کیا کہیں گی؟ جی یہ ہمارے کھلاڑی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ جی ماشاءاللہ میں جانتی ہوں محمود شریف کو کہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھے پلیئر ہیں فینسنگ کے, ان کی گیمز کو بھی میں جانتی ہوں, اور یہ تو ماشاءاللہ انٹرنیشنل پلیئر ہیں, انہوں نے کافی زیادہ خدمات دی ہیں فینسنگ میں, ماشاءاللہ بہت زبردست ہیں. اچھا یہ مس عابدہ بتول کے لیے کیا کہیں گی؟ یہ بھی انٹرنیشنل پلیئر ہے فٹ بال کی اور فینسنگ کی. جی ماشاءاللہ بالکل. عابدہ کے بارے میں بھی یہی کہوں گی کہ یہ بھی بوائز سے کم نہیں ہے, انہوں نے بھی کافی محنت کی ہوئی ہے, اور جیسے ہمارے بوائز کھیلتے ہیں یہ ان سے بھی زیادہ اچھی کھیل رہی ہے. انہیں بھی کافی اگر پلیٹ فارم مل جاتا ہے تو یہ بہت آگے تک جائیں گے. ٹھیک ہے میڈم, بڑی مہربانی. میرے پروگرام کا وقت بھی تھوڑا سا محدود رہ گیا تو میں ان کے ساتھ بھی بات کروں. تھینک یو جی میم, آپ نے بھی فون کیا. اب مس عابدہ بتول صاحبہ بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں بھائی, میں وہ کیا کہتے ہیں جیلس ہو رہا ہوں, میری تعریفیں نہیں ہو رہی ہیں, آپ لوگ کی ہو رہی ہیں, کیا کہیں گی؟ بس اللہ کا کرم ہے, اللہ کا کرم ہے, والدین کا سپورٹ ہے. جی تو اچھا یہ ہماری جو لڑکیاں ہیں اس وقت آپ کو دیکھ رہی ہیں, اس کے لیے کیا پیغام ہوگا جو اس وقت گھروں میں ہیں اور شوق تو رکھتے ہیں لیکن یا تو کہیں پہ والدین کی جانب سے اجازت نہیں ملتی اور کہیں پہ یہ خود وہ کانفیڈینس نہیں ہوتا ہے کہ یہ چلی جائیں باہر؟ جی پہلے تو والدین کو خود ہی اپنے بچوں کو بھیجنا چاہیے کیونکہ ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہے. اگر آپ فزیکلی اسٹرانگ ہوں گے تو آپ مینٹلی بھی اسٹرانگ ہوں گے. تو یہ میں کہنا چاہوں گی کہ والدین کے اوپر ہے کہ والدین اپنے بچوں کو بھیجیں, ان پہ ٹرسٹ کریں, ان میں کانفیڈنس لائے کہ وہ اپنے بچوں کو اس اسپورٹس کے لیول تک پہنچائے. ٹھیک محمود صاحب سب پیغام ورکړی د ځوانانو ته؟ زه ځوانانو ته دا پیغام ورکوم اول خپل ګول سیټ کړئ. سوچ تاسو سره ګول نه نو تاسو به اچیو چی شي کړئ. نو اول ګول سیټ کړئ بیا اچیو کړئ. دا یو غټه خبره ده شارټ فارم کې اگر څوک د منته لږ غور وکړي. مثال اگر زما ګول یې نشتی چې زه به مخته څه کوم نو زه زما اچیومنټ یې نشتی. اگر زما ګول یې نو زما اچیومنټ وي. اور هغې علاوه زه دلته بلوچستان کې کوچنګ هم ورکوم سر. نو اگر ششه ماشاءالله د فینسنګ یو ځای ته چې مونږ لاړ زه ځمه نو هغې چې ما ته وبولي وایي کوچ تو زه وایم زه نو هغه دا حیرانه سي ولې هغې دماغ کې یو ایجډ انسان چې ټوخېږي به مونږ ته وښي موږ ته وښي. نو زه وایم دا رقم زما رقم یا ما سره 1 کال 2 کال مشري چلیږي ینګي ولې چې څونه ینګ یوت ته موږ زیاده پروموشن میلاو شي نو ډېره ښه خبره ده. نن سبا جوش و جذبه یې اوس کوم تر چې تیر شوی دی هغه نه کوم چې راځي هغه خپل هم زده کړي تا ته به هم زیادہ ښه زده کړي. ٹھیک شو, ډیره مننه مس عابدہ بتول صاحبہ. آپ ہیں نیشنل فینسر اور انٹرنیشنل وومن فلیگ فٹ بال پلیئر ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھیں, اللہ آپ کو مزید کامیابی عطا فرمائیں. اور محمود شریف صاحب تاسو هم ډیره مننه, تاسو یې انټرنیشنل فینسنګ پلیئر د شمشیر زنیغه ماشاءالله الله دې تام کامیاب کړي. نو یقینا قدرمنو دغه ځوانان ولو د دې خبرې هم تاسو واورېدلې, د دوی هغه جوش او جذبه هم تاسو واورېدله چې څونه جوش او جذبه لري د ملک د وطن او د بلوچستان پرمختګ یا بلوچستان نوم په نړۍ کې روښانه کولو لپاره. نو یقینا موږ دلته ډېر داسې پلیئرز لرو یا داسې ډېر لوبغاړي لرو چې هغه دې وخت کې صرف کورو پورې محدود دي او د حکومت لخوا پاملرنه ورته نشته. که حکومت وغواړي زموږ په سکولانو کې, سرکاري سکولانو کې, پرایویټ سکولانو کې داسې ماشومان شته چې هغه لکه موږ وایو چې لالونه دي, لال شي که نه نو هغه صفایي او فینشینګ غواړي چې لږ صفای شي. همدارنګه زموږ داسې هیرې پرتې دي دلته چې د هغه لږ صفایي غواړي چې نور چې دوی که میدان ته سول انشاءالله د پاکستان نوم چې دی هغه په ګرده نړۍ کې روښانه کولی شي. نو هیله لرم چې حکومت هم دې خواته پاملرنه وکړي, خلک د هیرویني نالې ته ناست دي بلکې د سپورټسو خواته رجحان کړي. نو همدې سره زما خپرونه پای ته ورسېدل. انشاءالله روان خپرونو کې به نورو موضوعاتو سره راځم. تر هغه څه پورې ما جابر شاه او ما سره ناز درانه مېلمانه او ټول ټیم ته ورکړي اجازه. د الله پامان.